بسم الله الرحمن الرحیم. باب الحیض، باب د بیان د حیض کې. حیض په لغت کې ویل کېږي سیلان او بهیدل ته، او په اصطلاح کې ویل کېږي بهیدل د هغه وینې دي چې د رحم د بالغ زنانه نه راځي په میاشت کې یو ځل. د الله رب العالمین په زنانه او د بنی آدم باندې دا مریضي ایښې ده، او په دې کې د الله رب العالمین خپل حکمتونه دي چې دا مریضي ولې ایښې ده. په دې کې ډېر حکم فواید دي، د زنانه او د پاره هم پکې فایدې شته دي. نو دا هغه وینه ده چې د رحم د یوې زنانه بالغ نه راځي په میاشت کې یو ځل، او دا یوه علامه د چا ده؟ د بلوغ د زنانه ده. کله چې زنانه بالغه کیږي نو د هغې د بلوغ د علاماتو د نښې نه حیض راتلل دي په یوه جینۍ باندې. نور علامات هم وي، خو لیکن دا مشهوره علامه ده چې په دې سره یوه زنانه پېژندل کېږي دا اوس بالغه ده یا نه ده بالغه. نو په دې باب کې به بعضې احکام د حیض ذکر شي. نو مجموعه علماء دا ذکر کړي دي چې 3 احادیث دي په باره د حیض کې چې د حیض ټول مسائل حل کړي دي. یو حدیث د فاطمه ده، یو حدیث د ام حبیبه، یو حدیث د حمنه ده. دا 3 احادیث دي په دې باب کې راځي. مجموعه مسائل د حیض په دې 3 احادیثو کې بیان شوي دي. اول حدیث راوړي عن عائشة رضي الله تعالى عنها، د عائشة رضي الله تعالى عنها روایت ده ان فاطمة بنت ابي حبيش كانت داوا تستحاض، چې مریضېدله به. یو حیض ده یو استحاض ده. استحاض جدا مرض ده چې په زنانو باندې لګیږي او د زنانه نه هغسې وینه راځي د هغوی د عورت نه هغه وینه راځي کوم چې په حیض کې ورباندې راځي. خو د دې سره بیا فرق هغه دا دی چې وینه د حیض ده د رحم نه راځي، او وینه د استحاض ده د یو رګ نه ده، او احکام بیا سره جدا دي. نو دغه فاطمه بنت ابي حبیش وه، دا یوه زنانه وه چې تستحاض و مریضېدله به. فقال لها رسول الله صلی الله علیه وسلم، نو دې ته نبي علیه الصلاة والسلام وفرمیل ان الدم الحیض دم اسود، دم اسود. وینه د حیض چې دا وینه توره ده، اسود، یو را په پېژندلی کېږي، معلومداره ده. فاذا کان ذلک کله چې وي دغه وینه، یعنې دا د څه شي د حیض، فامسکی عن الصلاة، نو ته بنده شه د چا نه د لمانځه نه لمونځ مه کوه. فاذا کان الاخر کله چې وي بله، یعنې د حیض نه علاوه نوره وینه وي، نو فتوضئي وصلي، نو ته لمونځ کوه، وصلي فتوضئي اودس کوه، وصلي لمونځ کوه. دا یو روایت. وفي حدیث اسماء بنت عمیس عند ابي داود، ابو داود کې دا حدیث دی. ولتجلس في مركن فإذا رأت سفرة فوق الماء فلتغتسل للظهر والعصر. ولتجلس تکینا فی مرکن، په یو خانه کې یو لګن کې کینا چې په هغې کې اوبه وي، نو په هغې کې ته دغسې کینا. فإذا رأت، کله چې ووینې سفرتن زیړوالی فوق الماء د اوبو د پاسه، یعنې دا به علامه د دې وي چې په هغې وخت کې په دې باندې پېژندل کېدله چې دا اوس وینه د حیض ده که وینه د استحاض ده. ځکه د وینه هغه به وروسته فرقونه ذکر کړو. نو په دې سره به تا ته پته ولګېږي چې دا اوس استحاض ده. نو فلتغتسل، نو ته غسل کوه، للظهر والعصر غسلا واحدا، یو غسل د ماسپښین او د مازدیګر د لمانځه لپاره یو غسل وکړه. وتغتسل، او غسل وکړه، للمغرب والعشاء، د ماښام او د ماخوستن دپاره بل غسل وکړه، غسلا واحدا، یو. یعنې دا به څو شي؟ دا به 2 شي. وتغتسلو، یا داسې وه وتغتسل المغرب، او ته غسل کوه د څه دپاره؟
للفجر د سحر د پاره غسلا واحدا بل غسل مجموعه بدریش وتتوضا فيما بين ذلك او دس کو ما بین د دې کې د حدیث مشتمل دی په بعضو مسائل سره. اوله مسله د حدیث نه دا ثابته شوله چې فرق نبی علیه الصلاه والسلام ذکر کړلو په مابین د وینې د حیض او د وینې د استحاض کې. وینه د حیض چې دا توره ده، تور رنگ لري، دا یو فرق شولو. دوم فرق دا دی چې علماو ذکر کړی هغه دا دی وینه د حیض چې دا بدبویه ده او وینه د استحاض دا بدبوی نه کوي. وینه د حیض دا بدبویه ده، دا دوم فرق شو. دریم فرق دا دی چې وینه د استحاض دا زر وچیږي که په جامه ولګي بل شي باندې، او وینه د حیض چې دغه زر نه وچیږي. په دې سره وینه د حیض او د استحاض معلومېدلی شي. نو دا یوه مسله شوله. بله مسله دا ده چې کله وینه دوه قسمه شوله، یو د استحاض شوله بل د حیض شوله، نو دواړو کې فرق شو. فرق دا دی چې کله وینه د حیض وي نو په دې صورت کې به په زنانه باندې بعضې کارونه حرام وي چې هغه وکړي. مثلا روژه به نه نیسي، روژه په باندې حرامه ده. لمونځ به نه کوي، لمونځ په باندې حرام دی. ګوره لمونځ یو فرضي شی دی، خو کله چې به زنانه باندې حیض راشي نو زنانه به بیا لمونځ نه کوي، روژه به نه نیسي. دارنګه دا په باندې حرام دی چې خاوند ورسره یوځای شي. دارنګه دا په باندې حرام دی چې مسجد ته راشي. دا په باندې حرام دی چې طواف د بیت الله وکړي. دا عبادتونه دي، نو دا عبادتونه نشي کولای. دې نه علاوه بله وینه ده چې هغې ته استحاض ویلی شي. او دا موږ ذکر کړل چې استحاض وینه چې دا د رحم نه راځي، بلکې دا د چا نه راوځي؟ دا د یو رګ نه راځي. نو د دې بیا ځان ته احکام دی. د دې احکام دا دي چې عام طور سره لکه څنګه چې زنانه لمونځ کوي لمونځ به کوي، لکه څنګه چې زنانه خاوند سره یوځای کېدلی شي داسې یوځای کېدلی شي، لکه څنګه چې زنانه روژه نیسي عام وختونو کې په دغه مرض کې به روژه هم نیولی شي. دا د هغې احکام دي. نو نبی علیه الصلاة والسلام دا ورته فرمایل کله چې حیض دی و نو ته بنده شه د لمانځه نه، او کله چې حیض نه وي بیا به د نور کارونه کوي. او د دې لپاره نبی علیه الصلاة والسلام څه ورته وکړل؟ دا ورته وفرمایل چې ته په مرکن یعنې په لګن کې کښېنه. دا یوه علامه د دې وه چې مثلا په هغې باندې به زیړوالی د اوبو د پاسه راشي نو دا به معلوم شي چې دا استحاض دی، ځکه وینه د حیض به دغسې خاصیت نه لري. بله مسله د حدیث نه دا ثابته شوله کله چې په یوه زنانه باندې څه وي؟ په یوه زنانه باندې استحاض وي، نو استحاض دې ته ویلی شي چې مینه هم دغسې ترې روانه وي. نو د دې دپاره اوس حل لاره څه ده د لمانځه؟ نو نبي علیه السلام ته وفرمایل چې ته د هر لمانځه دپاره څه کوه؟ غسل کوه. خو دلته طریقه دا ورته وښودله چې د ماسپښین او د مازدیګر دپاره به یو غسل وکړي. او دا به څنګه شي؟ مثلا د ماسپښین لمونځ به په آخر وخت کې وکړي، نو هلته به د مازدیګر وخت نږدې وي، نو څنګه مازدیګر وخت داخل شي بیا به بل لمونځ وکړي په د یو غسل سره. بیا دلته بله مسله ده چې آیا دغه غسل واجب دی که نه دی ورباندې واجب؟ راجح قول د علماو دا دی چې دا واجب نه دی، یعنې داسې هم کولی شي چې مثلا غسل وکړي او دا هم کولی شي په اوداسه باندې دوه لمونځونه یو ځای کړي. خو دوه لمونځونه به هر یو لمونځ به په خپل وخت کې کوي. د ماسپښین به په خپل وخت کې آخري وخت کې، او د مازدیګر لمونځ به په اول وخت کې وکړي. دا مسله شو. اوس دلته بله مسله هغه دا ده چې مثلا د زنانه خو وینه روانه ده، نو د دې حکم دا دی که په د حالت د لمانځه کې وینه ترې روانه وي هم د دې لمونځ کېږي. دې ته مسله دی سلسل بول ویلی شي. یعنې په دې باندې هغه مثلا قیاس کېدلی شي چې بعض انسانانو باندې سلسل بول وي، بول او ادرار دغسې ترې روان وي، یا هوا ترېنه خارجېږي دغسې. دا مرضونه دي، الله سبحانه وتعالی دی مؤمنان ترېنه وساتي. نو دا بعضې مرضونه دغسې وي. نو د دې حکم هم دا دی چې کله په انسان باندې دغسې بیماري وي نو د هغې دپاره مسله دا ده چې هغه به د دوه لمانځه دپاره یو اودس وکړي. اگر که په لمانځه کې بیا هغه بول هم ترې روان وي د ده لمونځ کېږي. دا مسله شوله. بل حدیث راوړي په دې کې وعن حمنه بنت جحش قالت كنت زو مستحاض حيزة كثيرة شديدة
وی زه هم چې مریضېدلم به د هغه مریضي د چا د استحاض ده حیضة کثیرة شدیدة ډیره او سخته یعنی وینه به ډیره سخته ډیره زیاته راځنه تلله. فاتیت النبی صلی الله علیه وسلم زه راغلم نبی علیه السلام ته استفتیه چې ما د هغې نه سوال کولو. انما هي فقال وی فرمایل نبی وسلم انما هي رقدة یقینا دا یوه لغته ده من الشیطان د شیطان نه. فتحیزی 6 ایام او 7 ایام نو ته څه تېر کړه یعنی هغه مدت د حیض 6 ورځې یا 9 ورځې تېر کړه. ثم اغتسلي بیا غسل وکړه. فاذا استنقعتې هر کله چې ته پاکه شې فصلي نو لمونځ کوه 24 څلوېښت ورځې او 23 یا 23 ورځې. دې مطلب دا شولو چې د بعضې زنانو عادت د ماهانه مریضۍ څه وي 6 ورځې وي. نو چې کله 6 ورځې عادت وي نو په میاشت کې به دا څو ورځې لمونځ کوي 24. او د بعضې زنانو عادت د میاشت د ماهواري مریضۍ څه وي 9 ورځې وي. نو چې 9 ورځې شي نو بیا به څو ورځې لمونځ کوي 23 ورځې او دا 9 ورځې به نه کوي. دا مطلب شو. وصومي روژه نیسه وصلي لمونځ کوه فإن ذلک یجزی کې دا ستانه کافي کېږي. وکذلک همدارنګه ففعلي کل شهر هره میاشت دا کار کوه کما تحیض النساء لکه څنګه چې حایضه کېږي زنانه. فإن قویت على ان تؤخري الظهر وتعجل العصر که چېرې ته طاقت لرې یعنې طاقت دې پیدا شو په دې خبره باندې ان تؤخري چې ته وروسته کړې الظهر د ماسپښین لمونځ وتعجلي او رامخکې کړې العصر د مازدیګر. ثم تغتسلي بیا ته غسل کوه حین تطهرین کوم وخت چې ته پاکه شې وتصلي لمونځ کوه الظهر والعصر جميعا دواړه یو ځای. ثم تؤخرین بیا وروسته کول مغرب وتعجلین العشاء بیا رامخکې که د ماښام تؤخرین ماښام وروسته که وتعجلین العشاء د ماخستن رامخکې که. ثم تغتسلین بیا ته غسل کوه وتجمعین بین الصلاتین ته جمع کوه 2 لمنځونه. ففعلي وتغتسلین مع الصبح او ته غسل کوه د سهار سره وتصلین لمونځ کوه. قال وهو اعجب الامرین دا ډېر خوښ د 2 کارونه دی لی ماته. دا حدیث هم د مخکې حدیث په شان ته حدیث دی خو لیکن دلته یوه بله مسله چې هغه د حیض د مسایلو نه ده. هغه دا ده چې کله یوه زنانه داسې یوه زنانه وي چې هغه اوس فرق نشي کولی لکه مخکې موږ دا ذکر کړل چې د حیض او د استحاض مریضۍ یا د وینې فرق دی په چا سره فرقونه هم ذکر کړل 3 فرقونه. یو حیض وینه څه ده دا توره ده بدبویه ده توربخونې او بدبویه او زر نه وچېدونکې او د عامه وینه زر وچېږي بدبویي نه لري او سره وي. اوس یوه زنانه داسې ده چې هغه د فرق نشي کولی چې اوس زه حایضه یم او که نه زما استحاض و مرض ده نو دا به څه کوي. دې دپاره په دې کې نبي علیه السلام طریقه ورته وښودله. طریقه دا ده یوه طریقه خو هغه شوله چې په هغې طریقه باندې سړی پېژندلی شي. دومه طریقه یې دلته په دې حدیث کې ذکر شوله هغه دا ده چې ته څه وکړه 23 نه 9 یا 6 ورځې عادت ترې نه وباسه نو د 6 ورځې یا 9 ورځې لمونځ مه کوه او نور باقي لمونځ کوه اگر که ستا نه وینه روانه وي. د دې سره بله مسله چې هغه فرق دی هغه دا دی چې بعضې وخت کې یوه زنانه څه وي خپل عادت لري خپل عادت لکه زنانه و خپل عادت شته دی د چا 9 شپې د چا 6 شپې نو هغه به ترې نه وباسي یعنې په هغه شپو اندازه د هغه شپو کې چې دا مریضېدله نو هغه به ترې نه وباسي په هغو ورځو شپو کې به څه نه کوي لمونځ به نه کوي روژه به نه نیسي. او د هغې نه علاوه بیا به لمونځ هم شروع کوي او دارنګه روژه به هم نیسي او نور احکام دا ټول پې جاري کېدلی شي. اوس یوه زنانه داسې ده چې د هغې عادت نشته دی مثلا نوې بالغه شوله فرق یې نشي کولی دا بل اشکال پرې راغی نو بیا به څه کوي بیا به د عام زنانو عادت باندې عمل کوي. د عام زنانو په جامعه کې چې کوم عادت وي د مسلمانانو نو د هغې نه به استفاده کوي د هغې په عادت باندې به عمل کوي. نو هغه 9 ورځې دي یا 6 ورځې دي د دې نه علاوه به نور څه کوي لمونځ او روژه به نیسي. په دې سره څه کېږي
دا مسائل د حیض د حل کیږي. نو دا مسله شوله. او نور مغه مسائل دي کوم چې مخکې حدیث کې تیر شول چې بیا به دوه منځونه چې کله وزنه هغه وي استحاضه مستحاضه وي نو هغه بیا دوه منځونه یو ځای کوي. ماسپښین به آخري وخت رسیږي د مازدیګر به اول وخت راوړي نو یو غسل به کوي که غسل نه کوي یو او د څه باندې به دوه منځونه کوي. د ماښام د مخسنم دغه په خپل وختونه کې دې ته بیا مسله د جمع سوری ویلی شي. دا هغه جمع بین صورتین ده چې صورتن دوه منځونه یو ځای کول دي لیکن په حقیقت کې جمع بین صورتین نه ده ځکه چې هر لمونځ په خپل وخت کې شوی. جمع بین صورتین دې ته ویل کېږي چې دوه منځونه په یو وخت کې وکړی شي او دلته دوه منځونه په جدا جدا وختونو کې شوي دي نو دې ته جمع بین صورتین سوری ویلی شي. نو دا مسله شوره. نورم بعضې داسې احادیث دي چې انشاءالله هغه به راتلونکي درس کې سبانې کې وایو او د هغې نه علاوه ده سبانای درس انشاءالله په دې کې د حیض مسایل ختمیږي. بیا خبره چاته دي کتاب الصلات ته د لمانځه احکام هغه به انشاءالله بیا په بله هفته کې که د الله خوښه وه هلته به وایو. وبالله تعالی التوفیق.